طالبان څنګه د جمهوریت تخریبوونکي غوړمالان او تش په نوم د تعلیم ملاتړ په تش میدان پریښودل. په پټه د امریکایي پروژو قراردادیانو په ښکاره د طالبانو ملاتړ څنګه وشرمیدل او د جمهوریت ازار وهل. مهم معلومات همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. سید خالد سادات لیکلی هغوی چې طالبانو ته یې د پوهنتونونو په صنفونو خپل علمي او قدري منصب نه په ګټه اخیستنه مطبوعاتي او غونډو کې تبلیغ کاوه او جمهوریت یې تکفیرول دوو حالاتو سره مخ دي. یوه ډله چې طالبانو ورټله او چندیانې سلام یې ورته وانهچوه ورو ورو خپله ندامت او پښیماني ښایي. دا ډله فکري افراطیان نه وه، بلکې یوازې د خپل سیاسي هوس لپاره یې طالبانو ته غوړمالي او مداح کوله. دوی مډل چې فکری افراطیان او یا هم پخوانی مجاهدینو کې پاتې شوي وو، لا تر اوسه طالبانو ته په غونډو او ناستو کې چاپلوسي کوي. جمهوریت ورته کنځي، تیر نظام ورته فحش او مفسد نظام معرفي کوي او په خوله یې چې څه راځي وایي. دوی فکر کوي چې طالبان به یې ومني او چوکۍ به ورکړي. دواړه ډلې یوازې د خپلو شخصي عقدو لپاره جمهوریت ته کنځلې کولې. فکر یې کاوه چې طالبان به یې ومني او غټې څوکۍ به ورکړي، اما دوی دومره ناخبره وو او په دې نه پوهېدل چې طالبانو د څوکۍ او قدرت لپاره وطن لوټې لوټې کړ. خپل افغانان یې ووژل او روغ نظام یې د پردیو په خوله ونړاوه. د نظام په سقوط کې دوی تر ټولو زیات ملامت او سرټیټې دي. رتبه به یې تر پوهندۍ رسېدله، خو فکر به یې د جګړې او رانۍ وه. د جمهوریت پیسې ورته حلالې وې، خو جمهوریت کې کار کول ورته کفر ښکارېده. یو نیم پروفیسر به خپل رسمي ساعتونه د USAID او نورو پروژو تمویلوونکو سیمینارونو لپاره چې د ډیموکراسۍ او ولسواکۍ ترویج په پار دایرېدل پرېښودل، او مخ پر سیرینا، کابل سټار، فایف سټار، سپین غر، ارګ او انټرکانټینینټل هوټلونو به شول. یو جناب پیژنم چې د ډیموکراسۍ او ولسواکۍ سیمینار یو ساعت لیکچر باندې یې تر $300 هم اخیستل. هغه وخت چې پرې د ډالرو باران و، هر څه ډیموکراسي، د میرمنو حقوق، د قانون حاکمیت، د عدب او سیاسي حقوق، د خلکو سیاسي مشارکت او نور ګڼ شیان حلال، پاک او مشروع و، ځکه د نوموړو پکې خېټې او جیبونه غوړ و. کله چې د سیمینارونو لړۍ ودرېده او پروژې ختمې شوې، هر څه حرام شول او طالبانو سپینې کوترې او د اسلام اصلي محور وګرځېدل. یو نیم بلا د طالبانو ملاقاتونو او ناستو لپاره په کوټه او پېښور کې میاشتې تېرولې چې ګوند کوم یو پرې ورحمېږي او خوشحاله یې کړي چې ستاسو لپاره شپه او ورځ د جمهوریت غیبت او مخالفت کوم. دا خلاصه کوي چې یو بل ښاغلی د طالبانو په حکومت کې ځان لومړی وزیر ګڼه. یو بل پروفیسر بیا د ځانمرګو بریدونو مشروعیت لپاره کتاب لیکلی و. کله چې خبر شو ولسمشر غني ورڅخه د کوم پوست په خاطر انټرویو اخلي، پېښور ته لاړ او په منډه یې د ځانمرګو کتابونه له کتابخانې راټول کړل تر څو د وظیفې چانس له لاسه ورنه کړي. یو بل استاد پیژنم چې د ځانمرګو حفاظت یې کاوه او په انتقال کې یې پلار ګیر شو. منډې ترړې یې شروع کړې. اوس فکر کوم یوازې یې کومه ولسوالۍ ورکړې. دا یو څو نمونې دي. دوی زهر پاشل، اصلاحات یې کفر ګاڼه، مدرنیزم او پرمختګ ورته د اسلام ضد عمل ښکارېده. د ښځو صنفونه یې لاله اوله نه منل، اما خپله بیا هر یوه یو دوه او درې کړې وې. خپل دین او ایمان یې یوازې تر ډالرو او شخصي ګټو منحصر کړی و. جمهوریت ډېرو عالمانو، قلموالو او پوهانو ته تر هغه وخته محترم او مشروع و تر کومه یې چې پکې ګټې خوندي وې. کله چې ګټې ختمې شوې، جمهوریت کافر شو. اوس دغسې خلک د میچنو دوو پلونو منځ کې راګیر دي. د جمهوریت په تخریب کې خپل عزت وبایله او د طالبانو په مدحه او غوړمالۍ کې ورته څوک اهمیت نه ورکوي او د خدای حساب لا پاتې دی.